ترور د سیلاب والې سره چې څه پتا تیر شوي دي یا لږ راته ووایه. زیاد چې څنګه اعلان شو نو مونږ وی اوز خو زه ناجوړوم ناجوړوم دې زوی ته مې وویل الله به خیر کړي. راباندې سیلاب رالو هر څه به صرف کپرې مې هغه ایستې دي چې په سبا له رالم دونه دونه اوبه وي کپن رانه خراب شوي دی قرآن مجید پکې شهید شوي دی رانه په ما باندې څه چلو شو بیا بولنس راغلی دی هسپتال ته وړې ما څلور ګنټې بی وشم مور او زوی دواړه او بس نه د خوراک راته څه میلاوېدو او نه دغه اوبه باغلي او بس دغه را خدای سره تاسو ته ښه پته لګي دا هر څه دا بیډ او دا هر څه راته ښه وریری شو نو مونږ سره دا تاسو ته داسو اس کوم چې مونږ سره سمداد وکې چې دا خپله جونګړه جوړه کړو. دا تاسو چې کله نه دلته سیلاب راغلی دی تاسو سره مختلف خلکو امداد کړی دی؟ مونږ سره بس دا قره چې په اسکول کې شپږ ورځې تیرې کړي دي پنځه او بس د اسلامي جومات والا دی که سره هغې به راله ډوډۍ موډۍ راوړو نورې راته زوی پیسې نه دي میلو شوې د چهارشنبې په ورځ یې راته وي چې خپلو کورونو ته ځای سبا اسکولونه کولاوېږي. راغلي یو بغیر پرون نه بغیر راله پرون نه راله ډوډۍ راغلې ده او لږې چاول راله راغلي او نور د قوس رااله دا سودا رااله او یو کمبل رااله راغلی ده او دا زړې جامې نور دوی اسم نشته. دلته کې چې دا دومره نقصان نو شو ترور تاسو سره څوک شته چې امداد درسره وکړي؟ نو څنګه زوی څوک دي؟ ها څوک دي چې موږ سره امداد وکړي بغیر د خدای د امداد نه څنګه څوک هم نشته دي او دا زوی مې دی بیل دی رانه ما سره کونډه لور ده. دا خو کور چې کم د دی دی دا ټول خراب شوی دی ټول که اوبه دي ډیګی ده څه قسمه سامانونه دي هر څه تباه شوي دي. داسې ښکاري چې د دې په کور کې دننه سیلابونه ښه مکمل ولاړو. دا تاسو کتی شئ څومره چې سامانونه وو څه قسمه سامانونه وو هغه ټول تې سینې اوړي دي د دیوالونه هر څه رالړه شوي دي. دا کمرې وګوري بوټي پکې راغتلي دي پوره کور د دې خراب شوی دی. دې خوښه ملګري دا خو څومره چې د دې سامانونه دي خراب شوي دي چېرته یو کټ نیم دی څه سامان مامان دی فریج هم خراب شوی دی. نو بس څومره چې ملګري دي مشران کشران دي دا زما او ستا د منډو ترړو اوس دا ټایم صحیح مضبوط پته به لګي. زما او ستا د امداد نه بغیر دا خلک ډېر کمزوري شوي دي. تاسو کتی شئ یو روغ ذهن پکې نشته دی دې خوښ شئ ترورې دعا درته کوم چې انشاءالله تعالی همدغه شانتې امدادي کاروانې درسره روانې خدای پاک درته هر څه آسان کړه. د زوی راسره واستوه زنانو چپلې زه ورکړم. ښه محتاج نه ولرم.